السلام علیکم ډیر سټوډنټس اف کلاس 7 نن زمونږه چې کم دی زمونږ کار په کلاس کې دا پیج نمبر 10 باندې تاسو ګورئ دا ختم شوی دی دا سبق چې کم دی سرته ورسېدو ټیک ته ختم شوی دی نن چې کم دی د دې مشق په مونږ کوه تاسو تخکارې دی په پیج نمبر 11 باندې ټیک ته خو اول به داسې کار کوو اول به موږ داسې کار کوو چې مونږ به دې کې لسننګ اینڈ سپیکنګ باندې لږې غونډې خبرې کوو ٹھیک ته لسننګ او سپیکنګ چې کم دی دا ډېر زیات لازمي دی او لسننګ او سپیکنګ کله کېږي کله چې دا لکه یو دوه کسان ناسي یو ویل کی بل وړه جواب ورکړي مطلب دا دی چې هغه یوري نو اله وړه جواب ورکړي ٹھیک ته نو لسننګ ویل کېږي اورېدو ته او سپیکنګ ویل کېږي ویلو ته یعنې سننا اور بولنا ٹھیک ته نو دا لږ پریکټس ته راځي چې دا وکړو ریډ د پریکټس د ګیون ډایلاګ ڈائلاگ ویلی کی کسی تک گفتگو تا دو کسانو خبرو تا خا ایٹ لنچ بریک او کل چی کلاس ختم شنی وی لنچ بریک لی فائزا او امارا چکر لنچ تلاڑون دی پا آغا ٹیم کسی چل کو دا انگلیش کلاس دا کم سٹوری چی ویلو دا ڈسکس کولا مطلب دارا سیون کلاس سٹوڈنٹس دی ٹک تا اگی دا ڈسکس کولا دا کم سٹوری چی منگا اوکلا نو فائزا او سی وی امارا ڈیڈ یو لائک دا سٹوری وی ریڈ ٹوڈے ان اور انگلیش کلاس امارا وی آیا ستا دا نننے سخا چی کم دے دا خوخ شو کہانی چې کوم مونږ وکړو په دې کلاس کې یعنی اوم دغه د میلر د میلر احسان اینڈ ډنکی دا چې کوم کیسه ودا دي تم وکړه نو دا ستاسو خوښ شو نو امارا ورته سی ویل دیٹ واز انټرېسټینګ ټو او بالکل ودا چې کوم دا خوري رضیا ته خولې مزیدار دلچسپ کہانی وا د اینڈ واز ریئلی سرپرائزنگ دا خاتمه چې کوم دا ډېر رضیا ته حیران کونه شو آی واز ناٹ ایکسپیکټینګ ما چې کوم دی دا توقع نه ساتله اثر فل اینډنګ چې د دې اینډنګ چې کوم دی یعنی ختمېده چې کوم دی دا په خفګان باندې کیږي ٹھیک ته نو مطلب دا چې زما په ډېره زیاته دلچسپي وه او زما خوښه شو دا کہانی نو فیضا ورته سوي بټ آی ډونټ لایک د سټوري وی او خو لکه زما دا سټوري خوښه نه شوه ٹھیک ته آی ډینټ فاینډ اټ انټرسټنګ اټ آل وی ما چې کوم دی په دې کې څه دلچسپ ونه مونتو ٹھیک تھا کہنا امارا ورتی وائی بٹ وائی لیکن وہ لے پس وہ جستا خدا خدا رکھ کو کہانی ہوا نو فائزہ ورتا وائی بیکاز آئی ڈیڈنٹ لائک اٹس کریکٹرز بیکاز آئی ڈیڈنٹ لائک اٹس کریکٹر مطلب دارے چھ زما د خلق دا کرداروں نہ پکنے خوخ نہ شو کریکٹرز مطلب کردار خوخ نہ شو یعنی خلق چھ دا خندنے مندنے کو یا بچ پیو حالات کی دیدا سن پر خود نو پدغه وجہ وے چھ زما دا کریکٹرز خوخ نہ شو پکار چھ دی دی پورے پدے چا پورے خندنے مندنے دا نہ کولے مزاق نہ اڑا ولے یہ چھ کم دینو مطلب سکا کہانی کی سوچ مطلب دا ٹول کریکٹرز خوخ نہ شو او بیا اخر کې دامیا دی چې لکه دغه دا کریکٹر مې خوښ نشو چې دی داخله خوشاله چې دا خره او تړو دای ځان سره په وګو او واغستو یی چې کوم نه ځنګو په شان واغستو نو کریکٹرز نم دغه مطلب دی ټیک تا نو وی دی ور بورینګ دا چې کوم بورینګ او بورینګ مطلب دا چې سمزه یې نه څه دلچسپی په کې خلک نه لري ټیک تا ها اوس وی امارا اوکے بٹ دیٹ ساوند انټرېسټینګ ټو می خو دا چې کوم نه ماته خوره رخ کولې ښکارې دا وی دا خوره مزدار کہانی و نو دغه ورته سی وی فیضا ورته سی وی لیٹس گو ٹو دا کلاس وی زه چې ځو کلاس ته لنچ ټایم از ور دا لنچ ټایم چې کم دی یعنی دا دوپهر کانه لنچ څه دی ویل کیږي د غرمې ډوډۍ ته وی دا ختم دی زه چې ځو کلاس ته بیا یعنی مطلب دی د بریک دوران کې ځنه لګیو ښه امر ورته اوکے ښه اوس کمپریهنشن فوکس ته راځو کمپریهنشن فوکس کې مونږ چې کم دی مونږ نه به تاسو نه کې دا سوال نه به کم دی دا کې چې کم راغلی او مونږ به دا غي جوابونه ورکو ٹھیک ته نو آنسر دا فالوئنگ کوشچنز په دې کې کوشچن نمبر 1 دی ویئر اینڈ وای ور دا میلر اینڈ هیز سن پاک ټیکنګ دا ډنکی ٹھیک تھا لمبی کوشچن پکې دارې دویم د تاسو دغه سلی دی شه نو دې کوشچن چې مونږه کوم لیکلې مونږه اوس تاسو ته ایکسپلین کو ښه ان د تاسو اوس ښکاری په دې دا بالکل حل شوی دا کوشچن ٹھیک تھا کوشچن نمبر 1 کیسی وی ویئر اینڈ وای ور دا میلر اینڈ هیز سن ټیکنګ دا ډنکی وی میلر او دا غزوی دا خر چرته بوتلو ٹھیک تھا اولی بوتلو ویئر اینڈ وے چرتا اولی ٹھیک تھا نو آنسر کسی وی دا میلر اینڈ ہز سن ور ٹیکنگ دا ڈنکی ڈنکی پہ کسی کیر شیری ٹھیک تھا ڈنکی ٹو دا فیئر ٹو سیلٹ وی دی جکم دے خپل خر بوتلو سرتا خانی ویدی چې کم دی دا خپل خرچ بوتلو میلې ته د بارا دی چې خرسی کی ٹھیک تا دغه زمونه د بوسکړ ویر اینڈ وی
چرته بوتلو اولی بوتلو نو مونږ وای چې میلې ته بوتلو او خرس ته بوتلو ها نو دغه کسې کوشن نمبر 2 ته وګورئ وای ډر د میلر آس کې سن ټو سیټ ان د ډن کې میلر وی ولې خپل جوته وای چې په خر باندې کینه ٹھیک تا نو وز دی انسر دار د میلر آس کې سن ټو سیټ ان د ډن کې بیکاز سم ٹریولرز ور لافټ ایٹ دیم اینڈ میلر ډیڈ ناٹ لائک اٹ وی ها وی د میلر آس سن میلر وی خپل جوته وی چې خپل جوته اوه ټو سیټ ان د ډن کې چې کینه په دې خر باندې بیکاز په دې وجه سم ٹریولرز چې سراح ګیرو س خلک په لار باندې روانو ور لافټ ایٹ دیم په دې پورې خاندل او میلر چې کم دی دا نه خوښول ولې خاندل هغه تاسو ته پته او په دې وجه خاندل هغه وی چې لکه دا خر یوازې روان دی او دی په لکه ښه سواری سره موجود ده او بیا چې کم دی نو دی په دې باندې سواری نه کی ټیک تا نو دا په دې وجه چې هغه پر خر کور پورې خاندل نو په دې وجه چې کم دی دا خو دا خپل بچی په کې نو دی میلر ٹھیک تا کوشچن نمبر 3 کې وی هاو ډیډ د ډنکی کم ٹو فال ان د ریور وی هغه خر چې کم دی دغه ته څنګه ارته وشو اغا ندی تا یا چکم دے نو دریا تا نو وی ایکسپلین ان فیو سینٹینسز او دا چکم دے دی ایکسپلینیشن وخت ان پدی وجہ دا کرسٹ دا دی انسر بل کون تی او کی دی ٹھیک تا نو وی د میلر اینڈ ہز سن ٹائیڈ اپ دا ڈنکی میلر او دا غاز وی چکم دے دی دا خر تڑلیو دا ڈنکی سلنگ فرام اپولو او دی چکم دے یو دغه ته زوړن کړو داسې زانګو په شانتی ٹھیک تا یو لرګی دی زوړن کتا سپاغه تصویر کړی دی نو وی وین د پیپل سادم کله چې خلکو غزه خلکو اولیدو دے کم اینڈ دے کیم اگی چکم دی رالو اینڈ لافڈ اینڈ شاؤٹڈ پدی پورے خاندل او چغی وخلے ایٹ دس انیوژول سائٹ پدی عجیب منظر باندھے پدے غیر معمولی کم چے مطلب ڈیر ناشنا منظر وغدی تخ کر دو پدے پورے خاندل وی دے ور کراسنگ دا برج پدا وقت چکم دی دی دا یو پل کراس کاو غبور کاو دا یو پل نتیر سڈنلی دا ڈنگ کی بریڈ نو اچانک چکم دے دے خر چغے کڑے اینڈ کیکڈ اولتی شروع کڑے کل چې دخل کو دا خاندنی او دا چغے مغے ور دی ایز اے ریزلٹ نو وی بھاگے وی پ نتیجے دا وشوا دا ڈنگ کی فال ان ٹو دا ریور نو بس کل چے اگے لدی شروع کڑے چغے شروع کڑے دا غین اگا دا خلاص شو هغه کمپلی چنی ولې یا هغه اوښلی دو او خر چې کم دی دغه ته ارتاو شو د ریور ته ارتاو شو خاوس کوشچن نمبر 4 تاسو کدی چې بخپل بک کې ویچ پارت اف د سټوري یو لایک د موست اینڈ وای وی تاسو چې کم دی په دې کہانی کې کم یو پارت ډیر خوښ شو او ولی ٹھیک تا نو ار دار سړی چې کم پکې کم خوښي دغه وجه دی بیان کې ټیک تا خو لکه زمونږ چې زما چې پکې خپل کم پارت خوښ شو هغه دا دی نو وی پرسنلی مطلب دار چې زما ذاتی چې کم پارت خوښ شو وی آی لایک د لاسټ پارت اف د سټوري زما د اخري پارت خوښ شو په دې کہانی کې بیکاز په دې وجہ د میلر واز ټو مچ سټاپ اٹ چې دا میلر ډیر زیات بے وقوف او هی ټایټ اف هیز ډنکی هغه چې کم دی خپل د اخره اتړو ٹو پلیز د پیپل د خلکو د خوشحالۍ دپاره بٹ ایز اے ریزلٹ لیکن په اخره کې چې کم نتیجه وه هی لوسټ هیز ډنکی هغه چې کم دی خپل هغه خر اوبیلو مطلب هغه تیم دغه شو مطلب د خلکو د خوشحالولو لپاره چې کم دی هغه د اخر تړلې په یعنی په اوږې اغستې یا چې کم دی نو هغه پول کې تړلې روان کړی نو دا چې کم دی دی ډیر زیات سټوپیډ او ځکه چې د خلکو د خوشحالۍ لپاره دله داسې نو پکار ها کوشچن نمبر 5 وی اف یو ور ان پلیس اف د میلر کچره تاسو د میلر په ځای باندې واٹ وډ یو هیو ډن نو تاسو بس کول نو مونږ وای اف یو ور ان پلیس اف د میلر کچره مونږ د میلر په ځای وی وی وډ نیور اډاپټ مونږ بچر ته هم نو خپل کړي ټیک تا سچ افولیشنس داسې بے وقوفتیا د بے وقوفت ایکټ سچ افولیشنس ایکټ مطلب دا داسې د بے وقوفتیا کار ټو پلیز د پیپل چې خلک خوشاله کو مطلب دا چې مونږ بچر تم د خلکو د خوشاله ول لپاره داسې بے وقوفتیا کار نو کړي داسې د بے وقوفتیا حرکت نو کړي نو دا چې کوم دی دا کوم کوشچن چې مونږ وای دا ځان سره په خپل کاپیانو کې نوٹ کړي ټیک دا او بس بیا یادوم کې ټیک دا الله پامان.